أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول أو يقينا برلبسي بين كرد من قد إيتوينا لعلهم يتذكرون دديد بارجدوي نسيه واخلي مخي دمشركان حال ذكر شو اللوي بدوي بند ماذا كتاب ديد بار نازل كو شيء دوي عذرون ختم شي سبال بيويل شي الله يو پیغمبر دي رالي گله نو منگو مؤمنان وي اللہوی چی کلمی ہوتا حق ورولے گو پیغمبر میں ورولے گو کتاب میں نازل گو ویند موسیٰ علیہ السلام پشان آقت سن موجزی ورکڑے شیوی اثر سن کتاب اللہوی نو دوی کو آغم نمانی اولم یکفرو بما اوتی موسیٰ من قبل تورات تقم دوی جادوی لے نو چی تورات تم جادوی ہے قرآن تم جادوی ہے زتا سیو کتاب روڑی چی آغا دیر ہدایت والی دلی دوانو کتابونو نا بی اللہوی کا جواب در نکو او در کول ایم نیشی نو پوشی چی دوی سری پا خواہشاتو پسی روان دی او کم سلی چی پا خواہشاتو پسی روانی او در خواہشاتو لے معبود جوڑ کری دن لوی گمراہ بل نیشتی اللہوی او دیزی که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کئی چی اللہ دی مشرکانو دی یهود و نصاراو دی طولو پا حال بندی رحمو کو نو دی قرآن او دی وحی دی نازیری دو اگر سلسلے بند نکڑا اگر قائم ہو ساتلا بیتر پی آیتو نازل شو اگر دی نصیحت خبری اگر اللہ بندی نکڑی ولی چی دی خلق دی که سوچ کی نو دلتا دی قول نموراد اگر قرآن دی پر لپسی بین کرد اللہ وی منگ دوی توینا دید پاری دوی نسیت واخلی مخی موحی را گلی دا بیار را گلی اللہ کا سلسل بند نکڑا بیم دا قرآن را ولیو تا دا اللہ رحم دی الذین آتیناهم الكتاب من قبلی اگر کسان چی ورکڑ دی منگا گوی تا کتاب مخی دا دینا هم بهی یؤمنون اگوی پا دیبان دی ایمان روڑی وز دا اہل کتابون اللہ نقلی دلیل روڑی چی اہل کتابو کی دیسی خلقشتی چی پا دی قرآن بندی ایمان ساتی او اچت خلق چی او دومر اچت خلق دی چی کرد اگوی پا مخ کی دا قرآن کریم تلاوتو شی نو اگوی چی منگ دا مخ کی نتاب داریو پدی بندی زمانگی ایمانو زکی زمان پا کتابونو که دی تذکیره و دست اهل کتابو چی خپل قوم را لگیری و مکیتا وی تا سولار شید دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حالو گوری چی دا پا رشتی را گل دی کنه رشتی نیده کنه چی دا کسان سنگ را لو مکیتا و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ملاو شو شیر آغا سرکینا سو دا آغا حالاتی ولیدو داری کی پی ایمان ناو پوشو پی دا آخر دیتا اللہ سفت کی او پوشو چی آغا نخی چی کمی تورات کی ذکر شیوی دی اسمانی کتابونو کی ذکر شیوی دی پوخانی چی کم دی آخو دب کی دی او دا قرآن نبی دی مشرکانو ابو جہل داری دوی بوی داری سخنا کارا قوم دوی ویگورا دا ٹولگے قوم دید پر راولی کو چی دوی تحقیقو کے ہوئی اگوی ایمان راولی ناغو تبے کنزلی کولی بدی ردی بیورتوی لی کنزلی وسا شورو کلی جنگ جگڑی شورو کلی نو دی اہل کتابو دی کمو چی ایمان راولی دیو تویو استاسو خپل کار دی زمان خپل کار دی منگ دی جایلانو سر جگڑی نکو وس منگ دی حق مالو شیده بس منگ پی ایمان راولی لی اللہ دوی تذک وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ او کلچ الوسط لے کی گی پا دوی باندی قالوا وَيَغْوِي آمَنَّا بِهِ ایمان راوڑے دے منگ پا دی باندی
إنه الحق من ربنا يقينا دا كتاب حق دي طرف درب زمننا إنا كنا من قبله مسلمين يقينا منغا ومخكد دين تابداري كونكيو چه کلم دوی دا قرآن ووری کنه نو دوی چه من خودی تصدیق کهوده دا اللہ کتاب ده او منگا دا دی قرآن دا نازلی دونه مخ که منگا موحدین و منگا تابدارو دا اللہ چه اللہ سوی منگا قرآن أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا دلکسان ورکلیکیگی بدوی تاجر ددوید وپیری پوجد دی چی دوی سبر کرده دست دست اجر ددوی پا حدیثونو کم را گلے او قرآن کم چیو سڑے اہل کتابو کی بخپل پیغمبری ایمانی او بیز ہنگ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانیو ایمان روڑا اللہ علیہ دعا جر ورکی ویدرعون بالحسنت السیئا او دفکی دوی پنے کئی سرام بدی لراد اللہ بولا دا اجر دید راسم دو چند دور کئی جی سبری کڑے پا دا غبت ردو باندی مشرکانو پا اگر ٹیم باندی دوی تا بد ردی ہوئی دوی سا جگڑ شروع کڑا اللہ بولا دوی خواہ اخلاقم بیانی چی دوی لری کئی بدی پنے کو سرام یعنی سوکو سر بد اخلاقیو کی گئے نا پا جواب کی دوی بد اخلاقی نا کئی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ او دا آگئی مالنا چی ورکڑے منگ دوی تا خرچ کئی وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْ او کل چی واوری دوی بیزائی خبری نو مخواڑی دا غینا وقالوا ويدي لنا أعمالنا ولكم أعمالكم زمن دبارا زمن عملنا دي أو استاسو دبارا استاسو عملنا دي سلام عليكم سلام دا جدائي دي بتاسو باندي لا نبتغي الجاهلين نلتو من جگڑی دا جاهلان سرا یا ملگرتیا دا جاهلان سرا در روان آیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی والو پا کفر باندی دیر خپو خصوصا دا ابو طالب چیاغ دا مرگ پا وقت کم کلمہ ونوی ابو طالب د مرګ په وخت کې کلمه نه ویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر کوشش وکړي چې وایي چې زول به سپارش وکړي مخه کلمه ونه ډیر خپونه الله دې نازل کو انک لا تهدی من احببت یقینا ته هدایت نشي کولای هغه چا ته چې ته خوخه ولكن الله يهدي من يشاء مگر اللہ ہدایت کی چاہتا چیو گواری وہو اعلم بالمہتدین او اغا خپوہ دے پا ہدایت مندن کو باندی یو سڑے اللہ ری ترالا وال ہاں ہدایت پا دو قسم دے ہدایت توجیہ در شاید یو کہ آگا ہدایت تے چیو سڑی تا حق علار بیان کی حقیقت و تا بیان کی دا ہدایت دا پیغمبر سرمشتی دا علماء سرمشتی دا دعات و سرمشتی خلق تا نیگا لار خیر ہدایت التوفیق بے وسڑے دی نیگی لاری ترالول دا ہدایت سب دا اللہ پلاس کی پیغمبر پلاس کی بنیشت پیغمبر پلاس کی دا طاقت نو چی دا خپل ترے دی ہدایت ترالولے مشرکانو با دا خبر کولا چی منگ دا ایمان پا دین روڑو او ہدایت زکن قبلو چی دا عربو جگڑی تا منگ تیار نیو دا ټول عرب برا سره به جګړه کوي په موږ باندې باملې کوي خلک به موږ تختی موږ به ختم کی نو موږ دې جګړو ته تیار نه والله او به رد کوي چې الله د شرک په حالت کې تاسو ساتلی وي دې مکه کې امنو نو چې ایمان راوړي نو بیا به موږ ساتي سي وقالوا ان نتبع الهدى معك او وی دوی کچته تابعداري وکوم د هدایت ست نتخطف من ارضنا او ویدوی کچرت تابیداریو کو منگ دا ہدایت ستا
معك استاب ملقرتياك نتخطف من أرضنا وبتختول يشود زمك زمننا أولم نمكن لهم حرما آمنا ذا أي زين دور كري من قدويتا حرم أمن ولا يقولون حرم كسم رامن ده لأن كدو بشرك الله بيان بمكك أمن راوسته ده ومكب أمن ده نو چې کوم الله د شرک په حالات کې دوی په امن کې ساتلی چې دوی ایمان راوړي بیا به امن نیس او رزق ته وګوره یوجبا الیه ثمرات کل شی راښکلی کیږي دې ته میوې د هر شی رزقا من لدنا ده بارد خراج زمن ده طرفنا ولكن أكثرهم لا يعلمون مگر دير ده دوينا نبويگي الله اس وجه بياني چه دوی ایمان اولین راوڑی زکر چه دوی که تکبر ده او دوی تکبر ده لسالله وی دیر کلی تباشیوی وكم أهلكنا من قرية أو دير تباكري دي من دكيلونا بطرت معيشتها چي تكبر كدو پا جون خبلكي فتلك مساكنهم ندغ زين دو سيدو داغوي دي لم تسكن من بعدهم إلا قليلا چي وسيدل ندي شوي فاغي كي ورستو داغوي نمگر لگ وقت وكنا نحن الوارثين او من آخر مالكان الله دغه کورونه دي دغه زینه دي لړ شوی ګوري هغه هر څه خالی پراته دي د تبعی نه بعد او د عذابونو نه بعد په دغه زینو کې به سکنه دي اوسېدلي هغه هر څه الله ته پاتې شو اوس الله دا وایي چې زه د هغه وخته پورې یو کلی ګورې نه تباه کومه یو قوم نه تباه کوم چې څو پورې مې پیغمبر نه رالېږلی وما كان ربك مهلك القرى او ندي ربستا هلاك كون كيد كيلو حتى يبعث في امها رسولا تردي تشولي جيب مزداغي كي بيغمبر يتلو عليهم اياتنا تشباني فاغوي بدايتنا زمنغا وما كنا مهلك القرى او نيوما هلاك كون كيد كيلو الا وأهلها ظالمون مگر چې اوسېدونکي د هغې ظالمانې اسې الله عذابونه نه راولي پیغمبر راولېږي هغه وضاحت کې د وحي حجت قایم شي بیا الله سبحانه وتعالی که دوی ونه مني او ظلم په کې نو هله بیا عذاب راولي اوس الله سبحانه وتعالی دا خبره بیانوي چې کوم خلک چې دا بانه کوي که موږ ایمان راوړو نو خلق برا بانی عملی ہو کی او خلق با منگو تختی اللہ وی دوی پاسل کی دی دنیا دا جون غورا کرده دی آخرت پر خو دی دی نزک اللہ وی وما اوتیتم من شیئی او آغا سچی در کرده شیوی تا ستا او آغا سچی در کرده شیوی تا ستا سشی فمتاع الحیات الدنیا نمزیدی دا جون دنیاوی وزینتها او دول دا غیده وما عند الله خیر و ابقا او آغا سچی دا اللہ سر دی غور دیو همیش دی افلا تعقلون اینو عقل نکار ناخلی دنیا والا چې الله ولا لګ دنیا ور کړې او بیا عذاب وته ملاو شي او یو هغه چې الله سره خېسته وادي کړی او د جنت ته ورشي اې د دوه یو شان دی الله وي افمن وعدناه وعدا حسنا اي بشر شوق چې وعده کړی د موږ د سره وعده د جنت فهو لاقين وغمل ويدن كيدا غيسرا دي لو سر ملا ويدن كيدي جنت سر ملا ويدن كي او لا رشي جنت كمن متعناه متاع الحياة الدنيا پشان دا آغا چا دے چی مزی ورکڑی منگ آغا تا مزی دا جون دنیاوی ثم هو يوم القيامة من المحضرين بیا غدا قیامت پورز حاضر کرے شو نہیں پا عذاب کی تتوانا یو شن کی دیش یو سڑے دا اللہ والا جنت ور کیا اللہ وز چکم اسر اللہ کرے خیست اللہ وز
او سړی دی لږ معمولي فایده ول الله په دنیا کې ورکی لږ څه ول ورکی د دنیاوي چې کومې فایدې او بیا عذاب ته لاړ شي دا یو شی اوس الله سبحانه وتعالی چې د آخرت خبره وکړه نو د آخرت بعض احوال بیانوي او هغه ده چې په آخرت کې به الله درې تپوسونه کوي نو دو به د شرک په باره کې کیږي د مشرکانو نه او یو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري په باره کې کیږي ويوم يناديهم او رايادك غورج الله بوازك دويتا فيقول اين شركائي الذين كنتم تزعمون نوبوي چرت دي برخدار زما هل كسان جي تاسو بغمان كو جي دوي زما شريكان دي جي شو كسان نو دوي بزيبا اگر د کفر سرداران چې په دنیا کې د الله سره معبودان جوړ کړو هغه به خبره شروع کړي هغه مشران قال الذين حق عليهم القول وي با کسان چې ثابت شوی د په هغه باندې فیصله د عذاب ربنا هؤلاء الذين اغوينا اے رب زمنگا دا کسان دی چی من گمراه کری دی اغوینا هم کما غوینا گمراه کرل منگ دوی لکه سنگ چی من گمراهو دا گا دا کفر سرداران دی و مشاران دی منگوی بخفلم گمراهانو دوی من گمراهان تبرعنا الیک بزاركو منغتاتا دغونا قرزان بزاركو ما كانوا إيانا يعبدون نو دوي چيز منغا بندگي كولا بلکه ده خواهشاتو بندگي كولا الله بوت دوبارة دوي وقيل دعو شركاءكم او بوليشي اوازو كي برخداران اخفلوتا برخداران چه ترسول الله سر شریکان کړي او په خپل مال او بچو کې شریکان کړي او هغه کې دوه ای کوم له برخه ورکول هغه ته سواز کوي کنه فدعوهم ندیبا وازك يا غيتا فلم يستجيبوا لهم نقبل والبون كدوي لرا ورأوا العذاب أو بوين عذاب لرا لو أنهم كانوا يهتدون أرمان چي دوي په هدايت وي چي كلا عذاب ويني يا رمان چوي أغني غلار باني روان وي بدنيا كي ويوم ينادي موبك مورج الله بوازك دويتا فيقول ماذا أجبتم المرسلين نوبوي سنگ جواب وركروتا رسولانوتا فعميت عليهم الأنباء يومئذ نوبت بشي بدوي باندي خبرنا بدغورز يا دليلنا بدغورز فهم لا يتساءلون نو دوی به د یو بل نه تپوس نشي کولی ګونګي به شي ګونګي ژبې به یې کار پرېږدي هر څه به مخې ته ویني کنه د الله د حق به هم تپوس وشي د پیغمبر به هم تپوس وشي ها چې څوک واپس شي د دې ګورونو نه او د دې شرک نه الله بیا بخونکی ازاد چون دی فاما من تاب وامن وعمل صالحا نو هر چې هغه څوک دی چی توبه کړی دا او ایمان را وړی دی او عمل کړی دی نیک فعسى ان یکون من المفلحین نو خامخایی باغ د کامیابونه و ربک یخلق ما یشاء و یختار او رب ستا پیدا کی سچی وغواړي او غوره کی سچی وغواړي ما کان لهم الخیره نشتی مخلوق لرا هیس اختیار دا ایت خصوصا دا آغا مشرکان و پرد که نازل شده چی دا خبر به کولا دا قرآن با پلانی ولی نازل دو با پلانی ولی نازل دو اللہ وی رب ستا پیدا کیس چی او گواری او غور کیس چی سو کو گواری دا آغا کار ده چی سو غور کی دا پیغمبری دا پارا سو کنو غور کی نوی مخلوق سر اختیار نیشه دا خبر ایت ساته مخلوق سر دیشنه چی مکمل اختیار نیشتی مخلوق لاللہ اختیار رو کرده دا مخلوق مجبور نه چې الله به بزور هر کار کوي ګناه کوي نه نه نه
د مخلوقوم اختیار شي خو هغه الله د اختیار او د مشیت نه لاندې دی. دې ځکه چې دا کوم نفي وشو چې دوی سره بالکل اختیار نشتی نو دې ته تصرفات الهي وایي. په دې کې دوی هیڅ اختیار نشتی. لکه کوم شی به پیدا کړی شي په څنګه شکل کې به پیدا کیږي په دې کې د انسانانو اختیار نشتی. پیغمبر به څوک د کومې علاقې به په کومې ژبو والا کې به راځي په دې کې د انسانانو اختیار نشتی. او نه د اختیار شته چې د کوم بوت بندگی کوه کوه د کوم قبر بندگی کې کوه. دا قسم اختیارات د مکمل د دې انسانانو سره نشته د مخلوق سره د دې نفي وکړه الله. سبحان الله وتعالى عما يشركون پاکی د الله لره اوچت دی د هغې نه چې دوی ورله شریکان جوړوي. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون او رب ستا پویگی پاغس چی پتی سینی ددوی او پاغس چی دوی اخکار کئی. در اللہ علم دی د کم اللہ سر چی دمر ناشنا علم دی نو بدم داغی اختیار دی چال پیغمبری ورکی و چال نو ورکی. وهو الله لا اله الا هو او خاص الله نشت لائق ده بندگی سوا داغنا. له الحمد في الاولى والاخره خاص غلرا صفتنا ده کمال دی پا دنیا او پا آخرت کی. وله الحكم وإليه ترجعون او خاص غلرا اختیار دی او غتب واپس کری شیطاسو. دلده قدرت دلائل وورا. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة وآية آية خبر يتاسو كسرت وقرزي الله فتاسو باندش فامين شتر ورزد قيامة بوري. من إله غير الله سوك واكدار دي سوا دلانا يأتيكم بضياء چرا ولی تاسو ترنا. افلا تسمعون عین تاسو ناوری کله دا شپا میشه و ساتی دا قیامت پوری نسوک دیسی شتی واکدار معبود دا تاسو تفراتی پا دو که سوک شتی مشرکانو چرا شو بیارنا راولی. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة ويا خبر راكي كچرتا وقرزي الله پتاسو باندي ورزمي شتر ورزد قيامت پوري. من إله غير الله سوك معبود دي يا واكدار دي سوى دلانا. يأتيكم بليل تسكنون في چرا ولي تاسو تشبا چارامو كي تاسو باغيكي. أفلا تبصرون إن تاسو نقوري. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار او دا وجد رحمة دلانا قرز وليد تاسل رشبا ورز لتسكنوا فيه چارامو كي باغيكي ولتبتغوا من فضلي او چه ولتويد فزل داغنا ولعلكم تشكرون او دي دا بارج تاسو شكر داكي. دا الله رحم ده چه شپا ورز ده نو دا ورزی خلق گرزی زن لرزق لطی دا شپی آرامو کی سکونو تمیلوشی دا شرک درد دا پار با اللہ بلوازم کی. ویوم ینادیهم او پا کم ورد چه اللہ باوازو کی. فیقول این شرکائی الذین کنتم تزعمون نوبوی چرت دی برخداران زما اغا چی تاسو با پی گمان کو چی شریکان چی دوی زما شریکان دی چی شو ریو لیکن. ونزعنا من کل امت شهید او باسو من دار امت نگوا اللہوی من با دا هر امت نیو گوار او باسو دید پار چی گوایو کی چی پیغمبرانو دی امت دعوت رسول دی حجت پی قائم شوی دیو کنا دا خبر با اللہو کی وی چی مخو با پا دی طولو با خلکو بندیو گوا دا کو
پیغمبران بم گواهی ورکی نیکان خلق علماء ملائک کش وقت قسم گواهن بی پا آخرت کی نبی اب اللہ دوی توی فقلنا هاتو برهانکم نوب و ایو منگا راولی یقینی دلیل خبل اللہ وی ما خو گواه ثابت کو او پتا سمی گواه راوستو چی آو حق در رسیدن دے پیغمبران در غلی دی کتاب در غلی و تا سو پا دی خبر شرک پانی میں او دلیل ما تو خواهی کنزا فعلمو ان الحق للہ نو پو بشیدوی چی بیشکا حق دا عبادت خاص اللہ لردے دا پوش خوب آغا تیم پوی دا فائدن ورکی وضل عنهم ما کانو یفترون او رک بشید دوی ناغ دروغ چی دوی با جوڑول اس واقع دا قارون روڑی او پا دی که غرز دا دنیا بے رغبتی دا پارا دا مثال چی دا دنیا معمولی شیده او دا بلوی نگنی یعنی او گره دا قارون حال تا سر دا مال سر دا حرس اغا اللہ تبا کرده دا غشن دیتا بکی اشاره دا چیز چاکی تکبوری تکبور کنه او فساد پا کی اللہ غا تبا که لکه قارون خصوصا دی که نصیحت تا آغا کسانو تا چاگه وقت که قریشو پا دی مالدارانو که تکبور پا کی ہو آغا مشرکان چی متکبرو ای تکبور دلاسه قرآن نمانو ان قارون كان من قوم موسى يقينا قارون ود قوم موسى عليه السلام فبغى عليهم نزل منك باغوي باندي مفسرين لكيتش قارون ده فاصل كده موسى عليه السلام ده ترز يهود بني اسرائيل وده كفر وده سركشي ده لاسه ده د فرعون ملګری شی او په خپل قوم باندې ظلمونه کول په هغو به تکبر کول واتیناه من الکنوز او ورکړی وې موږ دته د خزانو نه ما ان مفاتحا دومره اندازه چې یقینا د هغې چابیانی لتنوء بالعصبة اولی القوة خامخا درین دی با پیو ڈلا طاقت ور باندی رسی خزانی اللہ غلور کردی خواہ چرا خزانو چابیانی با یو مضبوط ڈلا طاقت ور ڈلا و اغوی بینی شو چتا ور پا اغوی بدرنی شو پا او خانو بیکلنا کلا بار کردی اذ قال له قومه لا تفرح کل جو یاغت قوم داغا خوشالی مکو پا تکبر سرا ان اللہ لا يحب الفرحین یقیناً اللہ نخو خید خوشالی کون کی خوشالی جائز دا اللہ دا خوشالی نمانا نکڑے آگا خوشالی جی تکبر دلا سی قومو تی دا مکو وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرة اول تو پاغی کی جدر کری تا تالا کور دا خیرت یا کور رستنے دا کم مال چا اللہ تعالی در کرے نو پدی کی لگا خیرت ام اول تو دا خیرت تا پارا بگی کوشش کو سو رخ کل نسیت ہو تو ولا تنس نصیبک من الدنیا او مہیر و برخ اخفلا دا دنیا نادا انسان چی کم اخفل سب نصیب دے سب دنیا کما جائز دا کما حلال دا غیس خبر نا تگا برخ خو انسان آگا ستے ایسی خبر او دوم ردا چی پا دی مال کی آخرت مخی تساتل بکار جی و احسن کما احسن اللہ الیک او احسان کو لکہ سنگ چی احسان کردے دے اللہ تاثر سنگ ماشنا خبر ہے تو کڑا گورا اللہ تاثر خکڑی یا دوم رنے متنے دے کڑی چم خکوا دا خپل مال باغ زینو کی لگو چا اللہ پی راجی کی ولا تبغی الفساد فی الارض او ملت و فساد بزمک کی ان اللہ لا يحب المفسدین یقینا اللہ نخو خی فساد کن کی قالوا قارون انما اوتیته على علم عندی یقینا را کلی شوی دی ما تا دا پا علم باندی چی مان سر دی یو معنی دا چیری ما دا مال پا خپل علم سر پیدا کرده پا ما باندی را چا احسان نیشت
دا خطول زما مهارت ته او هغه تکرواله دي ولیاذ بالله یا معنی دا چې علی علم الله بانی اهله الله ته معلوم چې زه دې معلومو حقدار منو ذکر کړی ولیاذ بالله اسی تکبر به وکړو ځکه چې کلم استاد مال یا څه خبره چې بده سوای دا الله را کړی دا الله مال له بس الله ته به پاتری دا کسی مکو جدا زمانگا مهارت و زمانگا غم زوریانی و منگا دا چل کرو منگ دا چل کرو اللہ بسن اشنارت کی اولم یعلم ای نپوی گی دے ان اللہ قد اہلک من قبله من القرون چی بیشک اللہ حلا کری دی مخی ددن دا پیڑونا من ہوا شد منہ قوہ آغا سوک چی آغا دیر سخو ددن پا طاقت کی و اکثر جمع و زیادو پا جمع کولو کی زیادو پا جمع کولو دا مالونو کی دا غوی سر دینا دیر مالو دا قارون دیر مالو دا غوی سر یا و اکثر جمع او زیادو پا دلکی پا زور کی اللہ آغا ٹوٹ با کری ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون او تپوس منكيگي د گناونو د دوينا د مجرماننا فخرج على قومه في زينتي نروتو بقوم خفل باندي بدول خفل كي يورس قارون بخفل شان و شوكتو بجاني داشي سنبال كده روتو بارتا خیستلی بازی چولو خلکو تیزان خو دنیا پرسی دوی دو خلوین خو پرمخ او بس ایسی کرا دیسی دنیا بینی جو بس حالات خراب قال الذین یریدون الحیات الدنیا او یا کسانو چیراد لرید جون دنیاوی دوی دا خبر اکڑا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون های ارمان چیوی منگلر پشان داغی چی ورکڑی شوی دی قارون تا انہو لذو حظ عظیم یقیناً دے خامخا خاوندلوی برخی دے ارمان چی دی سمالوی منگ سرموینو باغتیم کی جکم علماء بنی اسرائیلو کی او نیکان خلق اوی پردو کو وقال الذین اوتو العلم او یا کسانو چی ورکڑی شوی ورطا علم پا دین باندی پوهو سی علمو سرو ویلکم ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا تعجب دے پتاسو بدل دا اللہ ورد دا پار دا غچا چی مانی را ورد دا وعمل اکڑی دنیک دا ورد آخرت ورد دنیا تا مبس خی گئی وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ او نور کڑے کی گی دا مگر صبر کون کتا فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ نو ننویستو منگا قارون او کور دا غا پزمک کی فَمَا كَانَ لَهُ مِن فِئَةٍ نو نو الدلرا يوردلا ينصرونه من دون الله چی مرستے کڑے وید دسر سوا دلانا بے خود سر سوک نو اگڑی گڑی خبری چی کولی وما كان من المنتصری او نو دے دا بدلا غستن کنا نچار دسر مرستے کولا او نو دے زمان بدلا غستے شی اللہ خاکم خلقو چی پرون دے دے اگر شان و شوکتو کتو ارمانی کو چی منگ سرم دیسی مال وے اگر بیدار شو دی عذاب نبات چی کلو پا قارون بانی دا عذاب راوی کنو اللہ ننویست او حدیث کی دی چی دے قیامت پوری روانی پس مکا کی نو دوی را بیدار شو سیوی و اصبح الذین تمنو مکانهو بالامس او سباکو اگر کسانو چی ارمانی کو دا حالات دا غپرون یقولون ویلی وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ عجیب دا یقیناً اللہ پر آخی رزق چال رجیو واری دخفل بندگانو ناو کمی یہ روی دا خود اللہ ورکڑا دا چال دیر ورکی چال لگا لولا امن اللہ علینا لخسف بنا
کچرته احسان نه کړی الله په مونږ باندې خامخا خخ کړی به وې مونږ په ځمکه کې وی کأنه لا یفلح الکافرون عجیب دا یقینا کامیابیږي کافران تعجب وکړو د سورت په اخره کې الله خلاصه راوړي چې الله ګوره د جنت هغه خلکو دپاره پیدا کړی چې هغوی تکبر نه ګوره چا کې چې تکبر او فساد وي د فرعون قارون هامان یا د قریشو دا غرډ کافران متکبر دوی له الله جنت نه ورکوي تلک الدار الاخره دغه کور وروستنی دی نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا قرزو منقدا دبار دا كسانو چيرادا نلري دلوي فزمك كيو ند فساد كولو كور رسلين جنت والعاقبة للمتقين أو ورانجام متقيان لردي دا اللہ دی رحمت تو گورا من جاء بالحسنة فله خیر منها اغا سوک چراتگو کی پنے کئی سرا نوی بدل را غور دا غینا یا اغا سوک چراشی پنے کئی سرا نوی بدل را غور دا غینا دیو نیکی بدل که اللہ دیر سور کئی ومن جاء بالسیئہ او سوک چی راشی پا بدنی سرا فلا یجز الذین عملوا السیئات الا ما كانوا یعملون نو بدل نور کڑے کی یا کسانو تا چکڑی یہ بدی مگر دا غاملونو چا غوی بکول ہما کامر بدل بوت ملوی گی و سلی سبحانه و تعالی دیز کی تسلی اور کی پیغمبر لہا چی کم رب چی پتا بندی دا خبر لازم کری دی جیتا با قرآن بیانی خلکو تا وحی با بیانی دا رب بتا را واپس کی خپل زیتا خپل زین مکی تا لکه سنگی چی موسیٰ علیہ السلام را واپس کرده دی خپلی مور تا ان الذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد یقیننا غالا چی فرض کری دی پتا بندی رسول دا قرآن خام خارا واپس کون کے دیتا لرا زید واپسیتا زید واپسی نی مکیتا قل ربی اعلم من جاء بالہدا اوائی رب زما خپوہ دے پاغ چاچی راوڑی دے ہدایت ومن ہوا فی ضلال مبین او پاغ چاچی آغا پا گمراہی اخکار کی دے پا دی جملہ کی خلق متوجہ کول مقصد دی یعنی اللہ تا ہدایت والم معلوم دی اللہ تا گمراہانم معلوم دی بیرازی چی خپل خپل زانونو گورو چی منگ کی سوک پا ہدایت روان دی سوک پا گمراہی دی خپل زان غمو کو اللہ اس پا پیغمبر و پا طول انسانیت وانی خپل احسان بیانی گورا وما كنت ترجو ان يلقا الیک الكتاب او تا امید نلرو چی در بکڑیشی تا تا کتاب الا رحمت من ربک مگر در کڑی منگتا تا دا وجی در رحمت دا طرف در ابستانا فلا تکونن ظهیرا للكافرین نو مکیگا مددگار دا پار دا کافرانو پیغمبروی ستا خود سر دا سوچنو چا اللہ بتالا پیغمبری در کی بعثت نمخ کی او یا چی اللہ بتالا دیسی کتاب در کی خدا خدا اللہ رحمت و رحم و پتا باندی پا دی انسانیت پا دی مخلوقات و باندی چی دا وحی تالا در کرا نتم وصدی نعمت شکری دیسا دا کوا چی دا کافران و مددگار بنا جوڑی گی چرتم وَلَا يَصُدُّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ اِذْ اُنزِلَتْ إِلَيْكَ اوادی نڑی تالرا دایتونو دلانا ورستو داغینا چی نازل کرے شویدی تاتا ودعو الى ربک و بلنک و رب خفلتا ولا تکونن من المشرکین او مکیگد مشرکانو ددلینا ولا تدعو مع اللہ الہا آخر او مرابلد اللہ سرب الحق دار دبندگی
ګوره نه پیغمبر مددگار د کافرانو دی نه د مشرکانو د ډلینو نه هغه د غیر الله بندگی کړې ده خو دا نصیحتونه ورته ولیکئ یوه هدې دپاره چې دا څنګه چې ته یې په دې ښه مضبوط شه دویم نصیحت د دې عام امت دپاره دی ولا تدعو مع الله إلها آخر أو مرا بلد الله سرب الحق دار ذا بندقي لا إله إلا هو نشتي حق دار ذا بندقي سوى داغنا كل شيء هالك إلا وجهه هر شيء فنا كيدون كيدي سوى دمخ داغنا سوى دمخ داغنا دلته دا خبره یاد ساتئ د الله حقیقي مخ شتي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي کیفیت د هغې الله ته معلوم دی خو موږ یې په حقیقي معنو سره ثابتو بغیر د تکیف او تمثیل او تشبیه نه بغیر کیفیت نه نه مثالونه بیانو نه د مخلوق په شان بیانو چې د مخلوق په شان مخ دی د الله والعیاذ بالله نه نه ہاں چی سوک دا اللہ حقیقی مخ منی نو دا خبر ہے دا ساتی چی دلتا دا مطلب دلے چی مخ دا اللہ با صرف پاتی شی دلتا مطلب دلے چی اللہ ذات با پاتی شی اللہ ذات نا ختمی دون کے ذات تے او دا دا عربو او دا عام خلقو انسانانو ہم دا طریقہ دا دا مخ اطلاق با ذات باندے کئی دیکھا خلقوی کنی یو بلتا دا مخ دی ورک کا زمانہ یا دا مخ دی ورک شک هدی ما تم خودانی چی سب دا مخ لری که زمان یعنی تا طول لری شا بعضو مفسرین خوی لده تفسیر کرده وی هر آقا هر شی ختمی دون که ده لطو بگن کلو شین حالک هر شی فنا که دون که ده الا آقا عمل چی باقی سرا یو انسان دا اللہ رضا لطی آقا عمل چی ده نو آقا پاتی که دون که ده داقی اجر بمیلاویی له الحكم وإليه ترجعون أغلى لري اختيار دي وغت بورقرز ولكي قيتا ستول سورة العنكبوت دا مكي سورة نهش بيتا بدي كي تندي وبدي كي ركوغاني دي لو يموزو بدي سورة كي دادا چه اللہ با قسم قسم امتحانون را ولی آغ امتحانون دا دید پارا چی دا مؤمن او دا کافر دا منافق و دا رشتین مؤمن چی پتا ولی او آغ امتحانات بم پا قسم قسم طریقو سر رازی چی سوک صبرو کی دا غان جام او چی سوک پتا که امتحانون کی پیل شید آغان جامون بین شویده بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ علیم دیده دی تکوب معن باندی احسیب الناس ای گمان که خلق ان یترکو چی پری بخودشی دوی ان یقولو آمنا چی ویدو ایمان را ولد من وهم لا یفتنون او حال دا چی دوی باندی از میخ نشی کرده دوی سا مطلب دی یہ خلقو دا مطلب دی چی دوی بوی چی منگ ایمان را ولد او بس ناس بوی رڑی بم لگو لی از میخ بنا رازی امتحان بنا رازی رازی بنا رازی ولی پخانو بنی نی را گلیس وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ او یقیناً از میخ کرده منگا پاکستانو چی مخ کری ده دوینا حکمت پا کدا ده فائدہ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ نو خامخا خکارب کی اللہ کسان چی رشتیا وی او خامخا را خکارب کی دروغ جن پتا بولگی ده اللہ اس مجرمانو تا زورنا ورکی ام حسب الذین یعملون السیئات ان یسبقونا ای گمان کئی اکسان چی عملون کئی ناکار چی بچ بشی زمان دا عذابنا سا ما یحکمون بدد آغا فیصل چی دویی کئی
مجرمانو ته الله زورونه ورکړه چې دوی دلته په مؤمنانو امتحانات راغلي دا مجرم دا کافرون د مؤمن لپاره امتحان دی کنه الله دوی زما د عذاب نه نشي بچ کېدلی من كان يرجو لقاء الله سوك چه اميد ساتي ده ملاقات ده الله فإن أجل الله لآت نو يقينا نيتا ده الله خام خارات لن كدا يعني سوك چه پاخرت كي ده الله ده ملاقات اميد ساتي اغتب الله مصيبتنا امتحانون آساني ذكر چه نيتا مقرر ضرورت لن كدا حال توبية الله فیصله كي ده نیکو عمالو بدلبو طور كي ده الله سلم ملاقاتون كي وهو السميع العليم او اغاوردن كي پوهده ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه او چاچه زان وکڑو يقينا زان کرد پارد فايديخ فلي إن الله لغني عن العالمين يقينا الله خامخا بپرواد د مخلوقاتنا غنی ذات تے اللہ او چرته دا ونه چې رزدا بندگی کوم د الله او دا کو الله وي شوک چې مهنت کې وزن کړی خپل ځان ته پاره کې فائدہ به دې ته ملایږي او کنه کین نه دی کې الله خوشم بے پروا دی والذین آمنوا وعملوا الصالحات او هغه کسان چې ایمان راوړې دي او عملونه کړی دي نیک لنکفرن عنهم سیئاتهم خامخا وبرجو من دوين قناون ددوي ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون أو خامخا بدل بوركو من دويتا دير خيست بدلا داغ عملون جدوي بكول ووصينا الإنسان بوالديه حسنا او مضبوط حکم کرده منگا انسان تا دمور و پلار د سرا دنی کی کولو دا آیت دا سعید ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ مبارک نازل شوه دی پا زوانان و صحابه کرامو کیو او عمر ولس یا تلس کالو چی اسلامی قبول کو نو دا دمور حمنا بنت سفیان خبر شو ناغی قسم خورو چی سو پوری سعد دی اسلام نه نیره گرزی دل زبا خوراک نکن دم یو قسم امتحان دے گره چی پوری سعد بانی راگه او دی صورت که اللہ امتحانو نه ذکر کری چی پا مؤمن بانی مامیشی امتحانو نه راج ناغی قسم خورو زبا دا وقت پوری خوراک سخاک نکن زبا نورت ناسم سو پور دی را وپش شوی اچی دا حالات وری دنو وی مورو دا خوستا یه حس ساده کستا سل ساگانی کنه و یو یو وزی نو بیم دا خپل دین نپریدم ستا خپل مرجی نه خوراک کې کنه کې هغې ته پته ولګېدی چې دی د دین نه پرېږدي نه امیده شو نو آخر دا چې هغې هم اسلام راوړ او خوراک څخه کې شروع کړو الله دې ایت نازل کړو چې مور پلار درته هغه خبره کوي چې هغه د الله د شریعت خلاف وي قطعا به نه مني اگر که خفه کېږي ها خدای دې چې خفه ورسره کېږي مور پلار که کافر وي که مشرکان وي که بېدینه وي خدا دې چې خیال به بیا هم ساتي بیا هم په تا حق شتي نو ځکه الله وایي چې موږ انسان ته وصیت کړی چې مور پلار سره به ښه کې وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم او که چېرته زور راولي په تا باندې دې دپاره چې ته برخدار جوړ کې ما سره هغه څوک چې نه یې تا لره په هغې باندې علم فلا تطعهما نو خبره مه منه د دې دواړو بیا به له خبره نه مني دا بعض زوی کنه چې سړی ته پوه شو کې دا ګیرې دې ولې وړه کړې ده ګیرې دې ولې خریلې ده او ته ولې دې ښي سره ظلم کې او ولې دا پلانې کار دې شو جی مور راته وي او جی پلار راته وي مور پلار خبره به نه منلی کېږي په هغه څه کې چې کې د الله نافرماني إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون خاص ما تستاسو را گرزی دلی نو خبر بدر کم پا غاملونو چی تاسوی کوئی